السلام علیکم محترم ملګرو. دا د پنځپیریانو عالم دی او د پنځپیریانو په نظر کې دا یو د لوی عالم دی، محقق عالم دی. د پنځپیریانو په مشرانو کې دی. دا د قائد ملت اسلامی حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب مبارک سوی راځي دا را سره واورئ. او پنځپیریانو حضراتو ته درخواست دی چې تاسو خو د علماء دیوبند لمن پرېښود او خپله یو فرقه م جوړه کړه، خو خیال کوئ د دې خپلو مشرانو لمن پرې نه دی. راځئ دا مشر م واورئ چې د مولانا صاحب باره کې څه وایي او بیا سوچ وکړئ په ګریوان کې چې تاسو په سوشل میډیا باندې د مولانا صاحب په باره کې څه عجیبه مولانا صاحب ته القابات ورکوي او څه قسمه ردې بدې وایي. نو د خپلو مشرانو دا لمن را ټینګه کوئ، دا ونیسئ، دا مه پرېږدئ. ملګرو دا ویډیو در سره مخکې ښه ډېره شیر کړئ چې هر پنځپیري ته دا ورسیږي او چې د خپلو مشرانو نه باغیان نشي، لکه څنګه چې د علماء دیوبند نه باغیان شوي، هسې نه چې د خپلو مشران نه اوس باغیان نشي. مولانا فضل الرحمان صاحب کو زیادہ کچھ نہ کہا کریں. اختلاف کیا جا سکتا ہے لیکن سنجیدگی کے ساتھ. اختلاف کرنا کوئی بری چیز نہیں ہوتی، سنجیدگی کے ساتھ. اس گئے گزرے دور میں اسمبلی کے اندر لادین طاقتوں کے مقابلے میں جو بندہ کھڑا ہو جاتا ہے تو وہ ہمارا دفاع کیے. ہمارے جو مدرسے قائم ہیں تو یہ وہاں یہ لڑائی لڑتے ہیں. ورنہ آپ کو پتہ ہے ایک مرتبہ MQM نے قرارداد پیش کر دی تھی کہ پاکستان کے ساتھ اسلامیہ کا لفظ نکال دیا جی، اسلامیہ نہیں ہونا چاہیے. مولانا کھڑے ہو گئے، کہا یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اسلامیہ. اختلاف آپ کریں، اختلاف کوئی جرم نہیں ہے، ان کی سیاست سے اختلاف کریں آپ، لیکن ایسا جملہ جس سے کسی عالم کی توہین ہوتی ہو، ایسا جملہ آپ استعمال نہ کریں گی.